دنیا گورا فانی دا زندگی مو ارمانی دا دا دنیا گورا فانی دا زندگی مو ارمانی دا دیو چا بچی نه هر دی دیو چو کسو خانی دا دی انسان غلامی مکڑا چی روزی دی اسمانی دا دا چی کلی پیدا کرو دا دی خدای مهربانی دا دا چی دوار دا پکی نشتا دی دی چوم را خزوانی دا دا چې دواړه پخې نشته د دې څومره خزوانی ده یوې خوري او بل نه هر دی دا نو څه مسلمانی ده د ځوانۍ یواز دې خور دی د خانۍ یواز دې خور دی ته چې وایې ښه نقشه ده څومره ښکلې مې بنګله ده ته چې وایې ښه نقشه ده څومره ښکلې مې بنګله ده لږ په غور ورته غوږ شه خان صاحب داسې یوه قصه ده دا ماشوم چې را روان دی دا چې څرې یې ګریوان دی غریبۍ په مخه کړی ځکه دومره پریشان دی په یو لاس کې بوجۍ دی د ډیران په لور روان دی دا خو هم د چا بچی دی د دې زړه کې مې ورمان دی په ډیران باندې تاویږي پلاستیک پسې ګرځېږي پلاستیک ورته پیدا شي لږ مسکۍ شي په خندا شي چې بوجۍ پرې ترېنه ډکه وایي ام یې کړله ګټه چې بوجۍ کړي ترېنه ډکه وایي ام یې کړله ګټه وږې مور شي ورته یاده وړه خور شي ورته یاده د ډوډۍ غم ورپه سر شي بیا د کلو په لور ورشي د دې کلي په کوڅو کې په دې واورو بارانو کې په خیرن خیرن لاسونو په زړو پیوند جامو کې د دیوال یو کونج ته کښېني خان صاحب ستا په دروازو کې د دیوال یو کونج ته کښېني خان صاحب ستا په دروازو کې خان صاحب ستا زوی ورته راشي په غوسو ورته لګیا شي دروازه کې زموږ څه کړې دلته بد کړې او که ښه کړې دی وایي وږی یمه ګرانه یوه ډوډۍ راکړه ورور جانه او هغه وایي ژر کوه پاڅېږه زه له دې ځایه ورکېږه خیراتونه مونږ نه کړو ښه کارونه مونږ نه کړو خدای خبر چې د کوم کور یې څه خیرن او څومره تورې نه غیرت لرې نه شرم نه د خلکو د پیغورې ډوډۍ بل چېرته پیدا کړه ته خو هسې هم خیرات خورې ډوډۍ بل چېرته پیدا کړه ته خو هسې هم خیرات خورې د کباړ بوجۍ په شا کړي دی روان ترې بېنوا شي سترګې یې ډکې شي له اوښکو پاک الله ته په ژړا شي ربه زه خود هم بنده یم یوه ګیله یې زړه ته راشي بې وسۍ پورې مې خاندي غریبۍ پورې مې خاندي ماشومان مکتب نه راشي د بوجۍ پورې مې خاندي و څپلۍ مې دشکېدلې دې څپلۍ پورې مې خاندي خدایه تا راته راکړې زندګۍ پورې مې خاندي خدایا تا را ترا کړی زندگی پوری می خاندی ما ته زور را کړی خفشم دوی بی غو را کړی خفشم بی سواد بی سواد زندگی دی د برباد په بیونو باندې ګرځي ډیرانونو باندې ګرځي دوی خنداو کی روان شي د دوخ کی په گریوان شي د کباړ بوجۍ په شا کړي ننوایي دوکان ته راشي د خپل ځان سره بوګنېږي په یو کونج کې غلی کښېني په تنور کې غورځېدلې په لمبو وي سوځېدلې غورځېدلې ډوډۍ ورکړي سوځېدلې ډوډۍ ورکړي دې ډوډۍ واخلي روان شي اوښکې ښکته په ګرېوان شي چې خپل کور ته ورنږدې شي ستړی ستړی چې خولی شي اوښکې پاکې کړي له سترګو حسینه غم په مورکۍ شي په قراره وناره وهي په قراره دروازه وهي ور را خلاص کړه زما خورې دا دی راغلم ګرانې مورې دا کباړ دا مې بوجۍ ده هی په لاس کې مې ډوډۍ ده دا کباړ دا مې بوجۍ ده هی په لاس کې مې ډوډۍ ده خپلې مور ته داسې وایي بیا یې خور ته داسې وایي دا ډوډۍ واخله وړه کړه په لاسونو یې میده کړه ترکاري خو کور کې نشته په اوبو کې یې پسته کړه زه په ځمکه لږ دمه کړم ته ناروغه مور مړه کړه زه په ځمکه لږ دمه کړم ته ناروغه مور مړه کړه هغه ګرانې ورته وایي یه خور جانې ورته وایي مور ډوډۍ باندې مړه شوه سر یې کېښود ویده شوه وروره تی چې ولیدلې ستا په حال باندې خفه شوه ای په حال مو خدای خبر دی خلک وایي سبا اختر دی ای په حال مو خدای خبر دی خلک وایي سبا اختر دی زه دا ټول کور نن پاکومه خړوبای ورله ورکوم یوه زړه جوړه مې شته ده زه یې ښکلې پاکومه که زړې څپلۍ چادر کړي زه یې اختر کې پښو کومه دی وایي ښه ده په ما ګرانې اجازه راکړه کور جانې دا کباړ بازار ته وړمه زه دوا مور ته راوړمه ښه کالي تا ته راوړمه زم بنګلې تا ته راوړمه ښه کالي تا ته راوړمه زم بنګلې تا ته راوړمه د کباړ بوجۍ په شا کړي د بازار په لور روان شي د کباړ دوکان له ورشي ټول او کانې برابر شي دا ټیمان دا د سفلی شوې ستا 1500 روپۍ شوې پریشان شي پریشان شي دې پیسې واخلي روان شي زه دوا پرې مور ته یوسم که بنګړي پرې خور ته یوسم کور مې وایي سبا اختر دی د مورکۍ حال مې بدتر دی دا نو څومره بدقسمت یم وړې خور ته ملامت یم
خپل ځان سره په شر شي د ډاکټر دکان له ور شي دا شربت دا د ګولۍ شوې بس یو نیم زر د روپۍ شوې دا شربت دغه ګولۍ دي ما سره هم دا روپۍ دي هغه زر دې پاتې کېږي ستا په ما باندې حق کېږي خامخا یې درته درکومه ځم سبا یې درته درکومه دی دوا واخلي روان شي اوښکې ښکته په ګرېوان شي چې خپل کور ته مخامخ شي بیا چې خور ته مخامخ شي هغه ګران یې ورته وایي یا خورجان یې ورته وایي په ما ګرانه مورکۍ مړه شوه یو ورجانه مورکۍ مړه شوه د اختر شپه پرې په غم شوه خان چې ګوستې خوا سړه شوه ته چې وایې انجینیر دی هغه یو ورور مې ډاکټر دی یا کشرۍ زما منشي دی یا مشرۍ ورور مې حاجي دی زه په خپله هم حج لزمه مدینه به وګورمه خلک وایي چې حاجي دی خو زه وایم دوزخي دی خلک وای چې حاجي دی خو زه وایم دوزخي دی چې دخوا کې ګاونډیان وي چې دخوا کې غریبان وي حج له څله چې حاجي صاحب چې دخوا کې یتیمان وي دا پیسې هغوی له ورکړه سو ډوډۍ هغوی له ورکړه ته په دې به ثواب شي ته په دې به جنت شي که ته وایې نه یې ورکومه خان صاحب ته به دوزخي شي که ته وایې هی ورکومه خان صاحب ته به دوزخي شي د دنیا ژوند امتحان دی څوک غریب دی او څوک خان دی ما کتاب کې اورېدلی دی علوم د خولې بیان دی چا ته ورکړي دولتونه چا ته ورکړي تکلیفونه څوک یې نه خوري په کاسو کې څوک یې غواړي په کوڅو کې سرې لمبې دي په ځوانۍ شه سر افسوس دي په خانۍ شه سری لمبی دی په ځوانۍ شه صد افسوس دی په خانۍ شه ستا په دې ځوانه ځوانۍ کې ستا په دې درنه خانۍ کې یتیمان کوڅو کې ګرځي غریبان کوڅو کې ګرځي د غریب سره کومک نه کړې د قیامت په ورځ به څه کړې په قیامت کې سوال ځواب دی د زرې زرې حساب دی په قیامت کې سوال ځواب دی د زرې زرې حساب دی.